تاسو په الیکشن کې مونږ راخوځو خو په الیکشن کې تلایم کنه چې دا الیکشن وکټم کنه دا کور مخې ته نه دی دا کور مخې ته بمونه خلاصو پټاخې نه بمونه صبر وکړه لکه بدر زما لاندې دا کورسی ونه شلې بم ته خیال کوو ته خدا دې شلې ولې دې نه پدې نه نه چې کوم ځګي پرون ته پرون دې به شي مونږه کلی پلایو کې مونږه ما شاء الله تور ورکې 1100 کسان یې پاسا بخور دا پریو دا چې چارو دار دې ګورو کې بخور دا پریو نه شي برو ستا په سر مې زور لګولې برادر بخور دا پریو ز بخو نو ټینشن ستا پول دې دیزالیانو تا چیلنج پول زماغه ته چیلنج پول دیزالیانو زماغه ته تر څوک چاز سم نه پول دیزالیانو تا پول دیزالیانو تا تا ته چیلنج نه تا شابه زا تا ته ځان ته ته ځان ته د دوی سٹار وکنه پتا خو دوی نن کوي کنه ودی کی دا باندې شابه زا پما دې نه پتا دې کی زا پما دې نه کوم چې نه کوم کار کولای نه کوم غریب نه دي په چیلنج بیرن کوم په چیلنج بیرن کوم په چیلنج په چیلنج شابه ته اوس مننه مسلمان مننه په چیلنج ته چې چیلنج ګورم زا زستا زستا ډیزلیانو ته پول چیلنج ورکوم پتا دی یو گیم وین کیزا ما باندې دی گیم نه وین کی زستا غزانو ته چیلنج ورکوم ته مانه بیسټ اپ 3 وګټه زہ سې نو ته تخته کنه چې و تخته نم قسم میکړې ها زبس قسم نکړې ها نو مسلمان سړی قسمی قسم تخته باندې سې اوکی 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 او پنیشمنت دیم قسم کړ سکرین ریکارډینګ سٹارټ دی منظور دا منظور دا شیخ الک غیرتی شوی دی ښا شیخ کی غیرت راغلی دی خو زه نه یم بے غیرت شیخ کی غیرت راغلی دی زه خو نه یم چې تخته بچی پولیس وینم بیا مې دوله مېم نخکاری چې زه نه ځان پولیس له ورک نرچا زما په کور دی پرېډو نه کیږي زری په پلس کې نه استه یم خیر دی الله ودا سخت ټیری کی شتاغونه منافق ډیزلیانو د وجه بارے ما زا زا بے غیرت بے غیرت بے غیرت فرید بھائی ګور نه پیږي چې دا لمه ما په کور پرېډ کیږي زه شن زل لعنت 4000 باندې پنیشمنت 4000 4000 د پرید ته گزار نه دی الله بچ ساته جار جار برادرا جار برادرا جار دشم جار دشم رورا قربان دشم رورا پرایویټ اکاؤنٹ نه راغې پرایویټ نه رالې پرایویټ نه راغې شیخا خبر ما کوګم یاکو یو میو غټو یو بل پاتې صحیح دا یو ګیم پاتې جار برادرا جار بیگ لا بیگ ریسپیکټ برو دا سپید په ما ځلې کو دا دې ځلې منافق یو دا تلاقی منافق دی مړه والله قسم دې غنځم دې غره چپس غره کونه ټینګه کا کونه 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 مګر ډبل ټیم پریویټ نه راغی پریویټ نه یار جار دشم جار دشم جار دشم دا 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 شیخا دا ستا اوقات دی یو ګیمبل برو یو ګیمبل خور د پریوزا پریدا تا تیزنا زما تاسو دلیل کوم سره د دې دلیل منافقا مولانا ڈیزلی تے شیر کا مریم نواز تے شیر کا شہباز شریف تے شیر کا نواز شریف تے شیر کا جار یار او پسینگل کے لگ یار پسینگل کے برادر نو پڑا بٹے بمرا سی برادر نو سینگل کے نو زوانان دی زوانان زوانان کنگ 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 راوالا او یارا جار قسم کو ڈبل مبل ڈزئی ڈبل پکلا چارا اوستے دتا ڈیڑھ زلانا ودا مالک کار دے دیشانا ڈیڑھ کینا بیا اوقات قسم دے کڑے کلمہ لے تیرا کڑے پنشمنٹ ما کہ دل توپ ما کوا دل توپ ما کوا دا یو پلار پیدا تا قسم کڑے ما تا با پنشمنٹ کے بے ایمانی بنا کے شیخا ہاں کو نا